سوال دا ټیم کې منګه د شهباز غړې مین چوک کې ولاړ یو او د شهباز غړې نوم خو ډېر زیات مشهور دی څنګه تاسو پته ده په کتابونو کې هم د کتابونو د پاسه سرخی هم جوړه شوې ده شهباز غړې موږ سره دلته یو مرګری ولاړ دی باره کې به دین تپوس کوو چې شهباز غړې ته د ستړو ځای ولې ویل کېږي او په دې کې داسې خاص څه دي او بیا به ته د پروګرام روټین سره یو آسان غوندې کې تپوس هم کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم زما سنتاج نوم دی او دې کړي اوسودن کې شهباز غړا دستړو زه پنوم باندې مشه دا کوي کنه چې شهباز غړې ته دستړو زه ولې ویلې کی دا په خوا زمانہ کې چې کله گاڑی نو او خلک وا پیاده مزل کولې تی طرف نه ورستم ته تلو بیا پیر بابا تا او داسې ثوابې تور بیلا نو دې دل چې برور سي دې دې کې داړي غټي غټي ونه وي او خلک بدل د مکولا دار دې خلک چې برات دې ته راځم راځو دل د مکولا نو په دې وجه دې ته دستړو زه وی د ستړو زه باندې مشهور شوی دی شهباز غړا مطلب چې څوک پستړو شو دلته به ریسټ کو دمه بشو لاغه نه پس لکه دې ته دغه نوم ور کړی شوی دی او جی آسان ونده کې تاسو نه کومه دار ته وای کنه تاسو په لار باندې روان یې سنسان زه دی بالکل ایسو کوم دشتا حالت یو دوه بیک اپ راته دی ها دوانه یو د عقل ډکتی او یو د پیسو ډکتی نو تاسو به پیدا کم یو را دی یار لو می به پکار دای دا کل لا دیرا والی نه خوی ا یو سو کا سانم دا جن دی اقل یا تو کنه خو غو نه ماده ته پوسو مکو چی زیات تر خلک د پیسو شوق کی او لکه هر یو چکم ځکه پیسې وینې نو بس زور کې چاغه پیسې مې راو غستې تاسو دغه بار کې سوای یار جی پیسا اوم حشه دی خدا پیسې نه عقل سوګن نه خدي چې عقل سره نه وی ک پیسا سره ډیر شنه سو مطلب دا ہے چې بلا بنگلې دې شو گاڑی دې شو جائیداد دې شو خو چې بیا کله نار دې کې او عزت ای عزت چې دې دا ټول په عقل کې دې هو یا کې دې په علم کې دې په پیسہ کې سم نشتا پیسہ صرف ضرورت دې ډیر ښه خبره چې پیسہ واقعي صرف ضرورت دې مې چې په انسان کې خاطر دې ډیر ډیر من منوالو یو بل مرګری هم دلته موږ سره ولاړ دی او دنه به مې آسان وندې کې تاسو کو نوم مو څه دی سلیمان او څه کار کوي اس کار نو جی رورم په بار دی بس کلی کې زمیداری کو ها زمیداری کوي زما چې دا کوم سوال دا هم دغه سره لک تړلې غونته کې دی نه یو آسان تاسو ته نکوم یو بانګ دی ٹھیک شو او هغه دا ورځ دعا کوي چې نه پاتہ کې سو اگې چې نه جی بانګ هو اگې نه جی او چری گئے جی انا ما تو وقتی دغه دی یو کس وی چې اچي کنه نو زه زکه لګړ وړ شم ما یرا شه د بل کس نه وته پوسکم د بل نه وته پوسکم نظیم کنفیوز کړم نو تم ما چې دا څنګه چل دی خاجی نه زما ما کې هو جتا گئے نه دا جو جی او کو جی نه ساتلی مودي شتا کرا نه جی نه چر کرا کرا وی او بانګی دا کرندې شتا نه جی گاونډیا نو کر هو بھائی گا ها جی بگا چټ پټه تماشو کس پته لګي بس نه گاونډیا نه کرو چې څنګه تماشا کو نه بانګي خو تړلې نه کنه بار ګرځي را ګرځي ها جی ها بار ګرځي ها نو بیا زما مې چرته تماشا یو غا کنه څه پته لګیا چې ولي ها جی زه صحیح دی بیا وګو ان شاء الله ځکه چې زه بیا راځم بکنه د شهباز غړې ته نو کې دي شي بیا را سره ملاو شي نو بیا باندې ته پوس خام خا کوم ها جی ٹھیک شو چې هغه بانګي څنګه اگې چې ولي دی وګني دی چې ولي ٹھیک درنو او هغه پښتنو دا دې کې موږ سره یو بل مرګره هم دلته ولاړ دی او دنه بم تاسو کو آیا چې دوی کومن سنس کار کوي او کنه کوي نو پهلا به تینوم تاسو کو نوم څه دی زما محمد اسحاق نوم دی محمد اسحاق دا راته وایي څه کار کوي زه و ایجوکیشن ډپارټمنټ کې او هو ایجوکیشن ډپارټمنټ کې دی یار زه هم بیا به نه چیوړو خو زه هم و به هم چیوړو ځکه چې پروګرام دی کنه روټین بچلول غواړي آسان ونده کې تاسو نو کوم دا راته وایي چې د هر انسان سره تړلې یو شیز دی څنګه چې هغه سی واقعي کې د ښانغه کمیږي هم او د هر یو کس سره تړلې دی داسې شیز دی نو د هغه سره تړلې شیز خدای چې عمر کمیږي عمر کمیږي مطلب رسیدلې دی په اسې دا تاسو زه هند څنګه راځل مطلب داسې ډېر قسمه په انسان په ژوند کې تړلې شیزونه دي کنه نو انسان څومره ایجټ کیږي دا نو هغه عمر کمیږي لکه څنګه چې په ټوکو وایره مرګ ته نږدې شو ا دغه سنس باندې ما وې مطلب ذهن کې دماغ کې نه ناستو دا پته نه لګي چې سوال لیکشه و کوسي چلو بیا هم ډیر زبردست جواب راغلی بل مرګره کوم څه
سره دلته ولاړ دی او د پروګرام فارمټ په طریقه به چلی کو کنه نو مسو دی ریاض مینوم دی جی او څه کار کوي خپل لیکچرر زوالو جی گورنمنٹ کالج لاہور الله ثوابي او هو هو لیکچرر دی کامن سنس په بیا لازمون کار کوي او تاسو په ترې نه کو غنچ تاسو آیا پاره باندې روان دی وګنه دی اسان ونه کې تاسو نو کوم دارته وای غنه چې تاسو په لار باندې روان یې او یو سنسان زه دی بي سنسان دی ستو په کوم نشته دوه به کومه خل درا دی یو د عقل دی او یو د نوټونو دی ادوانه خ ډک دی بالکل هغه زی په ولخ په زور اور وسته دی او تاسو به کوم یو مخ کرا دی یاره زه خو به نوټونو والم زکه چې عقل ما سره خړېر دی دا پہلا کا سوچ مت ہوئی جی سب پیسو پے کرا والم کنوینشنل خبر ادا خلا کار جے کی کم دینو عقل عقل یاد ہے سکھ پاکل باندھ کار نہ کی ٹک شو عقل ہر چاس رشتہ دے شعور ہر چاس رشتہ دے سکھ دخل عقل او شعور نہ کار نہ خریدان چے رگن مطلب چاس را عقل نشتا چاس را شعور نشتا پو نشتا ہر یو شیشتا دے ہر یو سیز مطلب دغه دے او بهر حال سوک چې کم نه د خپل سنس نه کامن سنس نه د خپل سوچ نه شعور نه چې کم نه کار نه لږه چې کم نه سوسایټي او زموږ دغه چې کم نه د مختلف قسمه مسلې او تاسو وینئ نو دا کیسې نو وجه او دا مین پوینټ هم دی کنه چې هر انسان سره عقل شته خو کار تر نه نه لږه استعمال یې نه بلکې زموږ په یو صندوق کې سنبال کړي دي نو بس دې پیسې نو مازه کې پیسې یاد کړلې ذکر یو کس وي چې بس عقل او سوچ نه هلک کار نه اخلي او بس پیسې پس منډه دا کو آئے کہ عقل ویو کچھ ہونے او دم پختنو کہ بیا داس اس ڈگڑ دے نو زما دا جواب ہم چکم دے نہ داغی دا سوال یو قسم اکاسی دا آگی دا ذہن یو اکاسی کئی سمنگ پیسہ پسے منڈا وہ او مال دولت دیس نو پسے د خپل عقل شعور نہ چکم دے نہ کانا اخلو منگ علم علوم طرف تنزو منگ آخ دا معاشرے خیر ہگڑے دا قانون طرف تنزو وہ بس منگو چیرا بل لمخ پی وال لے بل مس طریقہ باندھ را گزار کر لے بس پیسہ مگڑ لے بس پیسہ وے زخ وے بل چکم دے نہ خراب ہے بس دغه وجہ دا وجہ چکم دے نہ منگ رست پاتی ہوں او بالکل زمونږ زیاتره هلکو کې هم دغه یو کمی ده چې بل لغ پی وای او د بل په کامیابی باندې نه خوشاليږي او خبره ده چې په خپل هم د کامیابی کوشش کوي او بل هم کامیابی ته پریدي ډیره خسته خبره مو کړه ډیره او په پښتو نه ده کې موږ سره یو بل مرګره هم دلته ولاړ دی او د دنه بم یو آسان غونډه کې تاسو کو خو پهلا نوم مو سده زمونږ بیا ته پدې رس مې له اوسې دنګي ما او ته پدې مينوم دی جی او کار سکوي کار خو جی بس کاروبار کوم جنو بزنس مین دی آسان ونده که تاسو نو کوم مدار ته وای کنه د انسان د ژوند سره یو تړلی شی دی څنګه چې هغه سی واقعي کې د قشان دی کمیږي هم یو رسی واقعي کې نه یو رسی سره کمیږي هم تاسې شی دی عمر تاسو ډارې کې وای عمر مطلب کامن سنس ډیر زیات کار کې مطلب ماشاءالله دماغ مو ډیر زیات تیز دی نو بس جدا هو د علاتو د کلیو د محلیو د خلکو را تجربه کړی را پر مې پل کې ناس یو او بس کلیوال پروګرامونه لمدا سي ورته وجرو تم زو مې پل تم زو اورنګ قسمه دغه څنګه مخ ته تیری کې نو بس هغه سر مې په خپل دې شي ویو زغه شانته نور چې کم قسم د کلی مالات رول سره طریقې سره دغه جن په هغه ټولو باندې د خیره خده غیر پښتو هر یو شعر باندې خده خیر برابر دی سپلای صادر او یو د ځنګل لاکیر چې بس د دې کې دا ډیر تجربه کړم او بالکل دا واقع د پښتنو سټایل هم کړه هم دی او د شهبازګړې باره کې چې ما سونه هم اوریدل چې دې ځای داخله ډیر زیات کامن سنس لري نو نه ماته پته هم ولګی دا چې واقع د شهبازګړې د حل کو کامن سنس ډیر زیات کار کوي ډیر ډیر منوالو من سره د یو بلالي ما شپه هم ولاړ دی ددن ابم تپوس کو خود ددن ابد کامل سنس تپوس کو نو مسد محمد زیشان سو کار کوي کار مار خونو کو بس دے کرکٹ ته پریشیو کرکٹ کو کرکٹ سن ډیر شوق ته او مونږ ته دا گراوند ضرورت ته دا لاند زیر دار مونږ ته وقف شي د مشران په ست بکی چې مشران مونږ سره منډه تړلې وي پدې کې لګه کني دا جونیئر دی دلته دی خرابي ګل ته کني گراوند توله را توله شي نه دی با نشو تماشون ختمي څنګه تماشې ته وناستي په خپل لمبم گیم کې نو پدې کې بڑا وخت پاس کی زستا خبر خو مخکې حکومت ته ورسېده کنه اوس پر هزو مګ خپل خبرې ده یو وسان غونډه کې تاسو نه کوم خو دار ته تعلیم کې وګڼه کې تعلیم خو نه کوم جی ولی تعلیم مې بس پرې هري جی سویم کې ایډ کې آزاد تم پر خو رسېدلې یې کنه بس چل ول رسېدلې په استادانو خو دې شیلې انډې نه ته وړلې انډې منډې نه نه وړلې ولټې په مونږه خوړلې تو رچر کا خودینه دا وړلې هغه ټیمنګ ماشومان جی هغه تاسو ماشومان وای ها او در باندې خوړلې دي نو اتم پر رسید دي څنګه دالم د مخ کې د دوه کلاس باندې بس نورم ویلو کنه نو بس جی شوق نو بس ټول کرکټ سره شوق و جی نه بس کرکټ تنخه ته ها آسان تاسو نه کوم بدارته وای کنه
د هر انسان د جون سره یو تړلی شیز دی هغه چې څنګه سیوا کیږي کنه تک شان دی هغه کمیږي هم یو ورځ سیوا شي یو ورځ کم هم شي داسې شیز دی دا جون دی کنه جی او جون دی تا سوچ وکړه جون دی کنه انسان محکم زی او زندګی کې محکمیږي محکمیږي په زندګی کې ها وګوره کامن سنس سونه زبردست کار کوي نو په کار کې تعلیم دې تک شان جاری ساتلې وي عمر دې سونه دی عمر میں 16 سال لیجیے اس پہ شپاڑسم پاس کرو نا مکھن اغواڑم ریشا شپاڑسم خوش حکم دینا 22 سال کے پاس کی اس پہ لسم پاس کرو ہاں جی لسم زما مر گری یہ دو لسم کی دیجیے دو لسم کی دی نو تو خپکی گئے نا چاہے دو لسم کے روان دے ہو خستہ یونیفارم ہو خستہ صفازی ہوتا دلتا ہے دا بیٹ راغ سے ہو ڈس یو بال یو خواہے ہو ڈس بال بل خواہے خپکان ہو دی جی لکا سرات زوتل نا ذہنی کمزوری ہوں پدی وجہ مگے پلا لسل تاوان کو پدی مړه گورنمنٹ کې بده ویلو کنه گورنمنٹ خواسم د ټول سټونټانو ذمہ وار دي سو وای جی نه یا بس خري کړی دي نو تا ته اوس نشو ویلې تعلیم دې کړو نو خبره